نشابه پچاس دفعه په غن من کې نشابه په غن کې نه خو لک شابه ما د مور کوست ته وغه د غن خبره ما کا وکنه نو ګورا ما در ته ویلي که زه وتښتېدم زه به بېغیرته وم اوکت ته زه وتښتېدم زه به بېغیرته وم اوکت ته وتښتې ته به بېغیرته وې ته به د نه سړي زوی پوه شوې که ته وتښتېدې پوه شوې دې ته د دې څه مطلب شو دا څه شی دی دا وای په ما کې وه ته په دې دا مطلب چې زه به د واټساپ کې به در لکونه در کومه خو دا اوسره راوله دا وایي که نه ورته واتساپ کې رکونه بوین کوي واتساپ کې بنا راکوي ډبل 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 میوټ میوټ غل مخره پنشمنت بګه پوش پنشمنت بګه تخت بنا پوش پنشمنت بګه کونی ودری کونه نه وداري بس ته کونی کر بس پته وله چې زه کونی يم کته کونی سو پته وله چې زه کونی يم کته به کونی چپ چاپ بیٹھ آرام سے کتے کی طرح آرام سے بیٹھ چپ چاپ چپ چاپ بیٹھ کو تنا گد فلار یم کو تک کو تمو ہے کنے وی غیم دے کو چپ چاپ بیٹھ جا تیری اوقات نہیں ہے تیری عزت نہیں ہے میرے سے بات کرنے کی اول تو اول 2000 سکور 200 سکور پورا کا 200 سکور نہیں بس پی پشانت غلط کینا دا سکے دا زمان اخیر پیداواری غیندی پتا کی ہوئے غیندی پتی چکرا کی ہوئے پرہ میں پرہ زدہ دس پیس پرماوے میں غیندی گولے چاپ گاہ نشمنٹ کو کا پاسا اوٹ اوٹ و تختی دین تبا دا نسڑی زویس تبا دا یو مور نہیں راوڑے تبا یو مور نہیں بیس رفتی نہیں منم کتا و تختی دین تبا یو مور نہیں راوڑے کتا و تختی دین کتا پنشمنٹ وانا کو تا تخت پر منوانا و ننٹولو تا پتا ہولے گا زمان سر سونا کسان ناستی پنشمنٹ نہ وانا مما کوا خود واقعی دین نسڑی زوی بیس رفتی کی زدان خوٹی وان پنشمنٹ وقا زافری دائم زافری دائم زافری دائم ماتا سوٹول تا داویلی چی زو تختی دین زبا دین نسڑی زوی پنشمنٹ نا اس دا و تختی دو واقعی کسان پخده چی دا دین نسڑی زوی دا دا یو مور ندر آوڑے پنشمنٹ وایا دا خزی زوی پنشمنٹ وایا کنی غیم دی پنشمنٹ دا گورا دا پنشمنٹ دا دے کنا شی مرغا جوڑا شا مرغا مرغا جوڑا شا مرغا جوڑا شا دو گیم دو منٹ دو درین پنشمنٹ دا دے کنا چی دا خط کمیز دے سو وش لوا کمیز دی پورا دا سو وش لوا بل سلورم پنشمنٹ دا دے ڈانس ہوگا پنزم پنشمنٹ دا دے پچاس دفعہ سٹ سٹینڈ ہوگا پچاس دفعہ سٹ سٹینڈ پچاس دفعہ سٹ سٹینڈ نہ منم دس نہ منم دس نہ منم دس نہ منم دس نہ منم نہ منم دس نہ منم پنشمنٹ کی وقت صحیح کنا کی بیخی مکو ٹیٹے گا نا غوگونا ونی سے لکشات لڑ شما تا بیخی نخ کارے کسام پا خودے گا ما تخ کارے داوے چی شش کیا گو کاری در نہیر شو نو سیٹ سٹینڈ مطلب خو ما تا خوزان وخی سیٹ سٹینڈ سنگا گئی دا خو نیم نیم دسی کینی سم پکینا سم پشی مانی کینا پا سم سم پکینا سم شات لاړ شل شات راشي وني تعال هي پشي وني تکيني خزا پاس پاس خزا کې خزا کې نم زکه نم پاس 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 ته نه سيام شابه 50 د وخه په غن باندې کې نه شابه په غن کې نه خلک شابه واده مور کوس ته وغه د غن خبره ما کا وکنه نو وستا مور وستا مور نو کوس کټ کم سپوته واچو مل ته ودرېګا کنسل ما کوا کنسل ما کوا غیر خبر ونه کی ګوره ګوره دا غیر ونه تاسو اوکی اوکی دا سه پک نه لکه دا سه کی پلیز سعید سعید دا سه کی نه دا سه کی نه کنه لکه چې په وچه باندې چې ته ناسې په شابه پاسه 50 دغه دو ګلان نور ګایز دو ګلان نور پښتون دو ګلان نور ګایز دو درې کی نه پې کی نه پې دا شان کی نه پې کی نه پې ومن چې ګپې ومن چې ګپې دا کی نه ستاره خبره ما کا وکړې قسم په خدای چې ویر خیم دی خزا زز سیدا اوکی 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 صحیح شو ام سوري اوکی ما ته نه پېلو پر کوم څه کوم نه باندې په یو پرش پېن هم درته نه کوم ګایز ډبل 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 ګایز 6 7 8 چالو 9 ډبل 7 8 ڈبل گیس ٹو یوزیش ٹو یوزیش سکن وٹ اکو گائز یوزیش گائز یوزیش پنشمنٹ کے گائز یوزیش یوزیش گائز پنشمنٹ گائز یوزیش مننا قربان مشم یوزیش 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 پنشمنٹ پہ وکو یوزیش یوزیش مننا پشتین گائز ڈبل کی گفٹ اولی گال کینا پہ کینا پہ سم پہ کینا سم پہ کینا پتہ پہ ومن جو ما سم پہ کینا 34 داشان 20 علی رحمان مننا رحمان علی مننا قربان شم رحمان قربان دغه شان د ټیبل پلی پلی گایز پلی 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 دا شان د پلی پلی ال ته اوه دا پورا شو گایز ال ته پورا کی ګل ته پورا کی گایز لټ ټپری نه دی لټ ټپری نه دی 44 47 لټ ټپری 48 لټ ټپری نه کی لټ ډبل کی گایز ډبل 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 ختمي ډبل ختمي ډبل ختمي پورا شو ډبل ختمي گایز ډبل ختمي گایز ډبل ډبل ټپ ورک رئیسه
Love you, bro. Guys, screen tuck away, guys, screen tuck away, guys, screen tuck away, guys, screen tuck away. That's a jode, that's a jode, that's a jode. Old Botaya, Kata. Starashwe, Starashwe, lag rest waka, lag rest waka.